زړه به مې هر وخت د خفګان ستا تصویر ته جړل بیګا مې ټوله شپه جانان ستا تصویر ته جړل یو مسافر وې بل پخپو کې د بیړۍ پرتې وې نن یوې پیغلې د ارمان ستا تصویر ته جړل د ستړو ارمانونو لاندې ژوند کومه د یو سړي د احسانونو لاندې ژوند کومه د غربت پیټې مې په سر د خمې وینې خدایا د یو خانجي د بیګارونو لاندې ژوند کومه د کرایا کور کې اوسېږم حجره نه لرم د کرایا کور کې اوسېږم حجره نه لرم په دې خبره مې یارانو ته ډېر پاتې راشم په نیمه شپه چې میلمه راشي چاته ور ووهم زه کله کله ګاونډیانو ته ډېر پاتې راشم خدای خبر د چا سترګو وهلی یو اومنه یار بیا سترګو وهلی یو او دا ځل تعویض کې هډو دم نشته او دا ځل د ملا سترګو وهلی یو خلکو په ښارونو کې مزیو کې او مونږ په صحرا سترګو وهلی یو هر څوک رانه سوځي رانه اور اخلي یاره مونږ بلها سترګو وهلی یو او خلق د تیارې گزاره ځان ساتي مونږ د رڼا سترګو وهلی یو او چرته سالاره په ژوند پوی نه کو مونږ مې د کاکا سترګو وهلی یو د زړه له درده مې سندرې او ټپې کړي دي ما په دې ښار کې له ناکامه بلا شپې کړي دي هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي زلفې خورې که شا بزر که ماله خوب راغلی ته څه خبرې چې ما څومره شوګیرې کړي دي زلفې خورې که شا بزر که ماله خوب راغلی ته څه خبرې چې ما څومره شوګیرې کړي دي زما د لاس کر خو د ګوري پالي داسې وایي په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي زما د لاس کر خو د ګوري پالي داسې وایي په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي ډېر په غمجن اواز یې ووی مسافره یاره اختر له راشه که نه ما تورې جامې کړي دي سالاره بیا د کم یو ښکلي د راتلو انتظار سالاره نن خو د په ځان ډېرې نخرې کړي دي او دا اخري یو غزل چې نه داسې نه ده چې په نزله مې اشنا راکوي ماله چې غاړه راکوي نو په رضا راکوي په شلک بارانو مجبوري و او دوبۍ ته تلمه دا د ذهن د ډالۍ وي چې په شلک بارانو مجبوري و او دوبۍ ته تلمه اوس چې باران شي نو احساس راله د چا راکوي د ډېره سوخته په جړا شو راته داسې ویل وطن ته راشه مړه رزق به الله راکوي د زړې مینې د پټ راز نه مې خبر مېرمنه سمه تربوره د پیغور به خامخا راکوي او بخنه غواړم مې کده کې رانه سا ودې ده الله دې خیر کې چې دنیا به سزا راکوي ما ته په سکول کې خلک وایي چې بابا دې څه شو مورې قسم دې پیغورونه د بابا راکوي سالاره زه د دغې دور یاران ښه پېژنم د زهرو ګوټ راله د مګر په خندا راکوي ډېره مننه